سلام په وړاندې کولو سره په مکړې له خورشید څخه د سهار تنه بجو خبر نوت. افغان حکومت باید د سولې خبر لپاره سمه کړنلاره غوره کړي. د مشران جرګې یو شمېر غړي د دې خبرې په کولو سره وایي هر کله چې افغان حکومت له وسلوالو طالبانو سره د سولې خبرو په هڅه کې وي، ترهګر خپلو بریدونو ته زور ورکوي. یو شمېر نور بیا له حکومت څخه غواړي چې د هغه طالبانو په وړاندې له پوځي چلند څخه ګټه پورته کړي چې نه غواړي د سولې خبرو ته تیار سي. په المان کې تر قانوني عمر لاندې شاوخوا 6000 کډوال لا درکه سوي دي. د کډوالو وزارت مسؤلین د دې خبرې په کولو سره وایي د دغه کډوالو په منځ کې چې په 2015 کال کې لا درکه سوي افغانان هم شتون لري. په همدې حال کې دې مسلې د بشري حقونو او مدني فعالینو اندېښنه راپارولې او دوی د افغان حکومت لخوا دې ستونزې ته د رسیدګۍ غوښتنه کوي. تر هغه چې د ملي شورا لخوا د ولسمشر تقنیني فرمان تصویب نسي د غوراوي کمیټې کار به درېدلی وي. د غوراوي کمیټې یو غړی پر دې خبرې د ټینګار په ترڅ کې وایي د غوراوي کمیټې غړو په خپله لومړۍ ناسته کې پرېکړه کړې چې د دې کمیټې د کار له پیل کېدو وړاندې باید د دوی برخلیک روښانه سي، څو دوی هم د پخوانۍ کمیټې په څیر له ننګونو سره مخ نه سي. د ټاکنیزو کمیسیونونو د کمشنرانو د غوراوي کمیټه بې برخلیکه ده. د دې کمیټې یو غړی وایي د غوراوي کمیټې د چارو د پیل لپاره باید لومړی په دې اړه د ولسمشر غني تقنیني فرمان د تصویب په موخه ملي شورا ته واستول شي او یا هم ستره محکمه دې موضوع ته د حل په موخه قانوني لار ولټوي. دو گزینه پیشنهاد شد، دو رای حل پیشنهاد شد، یکی که دوباره قانون به پارلمان بره به خاطر تصویب شدن و یا یکی دادگاهی در قسمت یک موقف داشته باشه و تا این زمان تا زمانی که یک رای حل نهایی پیدا نشوه و همگی با او موافق نباشن کمیته رسما کارش شروع نمیکنه. میرمن یفتلی زیاته کړه د غوراوي کمیټې اوسنی غړي به د خپل کار په پیل سره د پخوانی کمیټې چاره پر مخ بوزي. وقتی که پروسه اثر شروع میشه ما یعنی با مو فرما و با مو تعداد کسایی که ثبت نام کردن چون همگی محفوظ است در مسئول است محفوظ است و قرار است که با مو فرما و با مو تعداد کسایی که ثبت نام کردن پیش بریم. د ولسی جرګې یو شمېر غړي هم په دې برخه کې حکومت په بې پروايي تورنوي او زیاتوي. حکومت تر دې مهاله د ملي شورا غوښتنې له پامه غورځولې دي. علتش همکاری خود رهبری حکومت تعلق میگیره. ما تقاضای خود خواستیم، شورا خواسته، ولسی جرگه فرد فردش خواسته و دست جمعی از نام ولسی جرگه خواسته شده اما نرسیده. دا په داسې حال کې ده چې وړاندې له دې پر ټاکنو د څارونکو ادارو مسؤلینو د دې کمیټې په جوړښت کې د ملي شورا د رئیسانو او سترې محکمې د رئیس ګډون د هیواد د اساسي قانون سره په ټکر کې بولي. ډیر زر به د مخابراتي شرکتونو له پیرودونکو د مالیه اخیستنې سیستم بدلون وکړي. د مخابراتو وزیر وایي د یاد وزارت د نوې کړنلارې له مخې چې ټاکل سوي په 1996 کال کې وړاندې سي د مخابراتي شرکتونو له پیرودونکو له 2 تر 10 سلنې پورې مالیه ترلاسه سي. او چین هڅه کوي چې د افغانستان د امنیتي وضعیت په بدلون کې پیاوړی رول ولوبوي. چینایي چارواکو ویلي دوی د افغانستان له پولې سره نږدې له ترهګریزو کړنو د مخنیوي لپاره نوي امنیتي یووالی رامنځته کړی. په همدې لړ کې د نړیوالو اړیکو شنونکي وایي تر هغه چې چین پر اسلام آباد فشار رامنځته نه کړي په افغانستان کې د امنیت ټینګښت ناشونی دی. د دې مال خبرونه هم دومره ول. تر بیا د الله په امان.